راغواړم ځوان شاعر موسی خان عکاس په دې یوې ټپې سره چې د اختر ورځ د ځان سنبال کا تازه د خال کا چې سیدو بابا لزونه موسی خان عکاس ډیره زیاته مننه کوو د خیبر نیوز او ټولو کتونکو ته د اختر ډیر مبارک شي. دغه د اختر په حواله شعرونه چې ګیلې دې ختمې کړه هزار اختر دی ګیلې دې ختمې کړه هزار اختر دی بس را په خلا شه کنه یار اختر دی مننه ګیلې دې ختمې کړه هزار اختر دی بس را په خلا شه کنه یار اختر دی خلق دي ځان له اخترونه کوي خلق دي ځان له اخترونه کوي زما خو ستا د مخ دیدار اختر دی. مننه جی. د کلام نه مخکې دغه څه شعرونه چې لکه سندان په زړګي کلک هلکه لکه سندان په زړګي کلک هلکه مکه ولوبې په ټوپک هلکه مننه رښتیا مه وایه خوله ونیسه رښتیا مه وایه خوله ونیسه بیا به دې نه لګي درک هلکه مننه مینه ګپ مه ګڼه دا ټوقې نه دي مینه ګپ مه ګڼه دا ټوقې نه دي چېرته کې وبخورې تیندک هلکه او مننه د چا خبرو باندې مه تېروځه د چا خبرو باندې مه تېروځه هر چا وهلی تربوزک هلکه مننه دغه کلام چې زما قصه یوه او هم دا ستا قصه یوه ده زما قصه یوه او هم دا ستا قصه یوه ده د زړه د ماتېدو خو د هر چا قصه یوه ده مننه نرۍ غوندې مسکی شي تار د زلفو په ناز سم کړي نرۍ غوندې مسکی شي تار د زلفو په ناز سم کړي د زړونو تختولو دا قصه یوه ده مننه نرۍ غوندې مسکی شي تار د زلفو په ناز سم کړي د زړونو تختولو دا قصه یوه ده د ورځې د غنمو غم د شپې غم د جانان کړو د ورځې د غنمو غم د شپې غم د جانان کړو زمونږ د مینانو یوه دا قصه یوه ده مننه د ورځې د غنمو غم د شپې غم د جانان کړو زمونږ د مینانو یوه دا قصه یوه ده خلوص او مینه کوم ده خو بس ټول مفاد دي خلوص او مینه کوم ده خو بس ټول مفاد دي سلک شانی بوي خو نن سبا قصه یوه ده او مننه جی. پښتونه پرون مړ شوي نن به هم سبا به هم رې پښتونه پرون مړ شوي نن به هم سبا به هم رې بدلیږي کردارونه نور ستا قصه یوه ده مننه جی. پښتونه پرون مړ شوي نن به هم سبا به هم رې بدلیږي کردارونه نور ستا قصه یوه ده او وجلی چې یم چا موسی هغه مې ژوند له ساده وجلی چې یم چا موسی هغه مې ژوند له ساده زما د زړه د درد او د دوا قصه یوه ده. ډېره زیاته